ده دي ما ندى لك سنت ابو الدرداء رضي الله عنه اشد الغضب اسف ما نين انتهائي غسكيو او دلت ده فايده ده كيتي مؤمن بغيرتي دي بدا الله بدين بند غيرت كي او بناروا كار بخبكي وده خبر زي ده دير احترام سركوما چه من كدير دير خلقونا ده ايماني غيرت ختم شويتي ولا دي خپل سترګو باندې یو کسینو سیګریټس کی موږ سره گپ شپوم لګو لوګې زموږ په دې مخ هم راوړي او موږ ورته ولاړو او دا شی یو سړی به لګي فلم سندرې او دا باوري موږ سره ولاړو او یو سړی به د الله او د الله د دین او د الله د احکاماتو سپکاوی کوي او موږ بڑا بس الله ته حواله کړه هر سړی خپل قبر دی بچے به زمونږ لګیا ګیره به زمونږ په مخ کې خری مونږ وي دا زلمی شوی رور به زمونږ په مخ کې لګیا ګناهونه کوي مونږ ته خاندو را خاندو رورو ښځه به ګناهونه کوي مونږ اوس ښځه څه ورته ووایو او ښځه خو خاوند ته غږ نشي کولی که هغه هر څه کوي بچو ته څه نه وایي سبحان الله چې کله څوک راولګي او زمونږ د مور پلار په باره کې څه غلطه خبره وکړي یا د رور خور ښځې باره کې نو سرش نشو او داسې جګړه او داسې بدې ردې او سپکې سپورې ولې ځکه چې موږ ته قیمتي ښکاري هغوی مؤمن د الله په دین باندې دومره خفه کېږي چې دومره دی په خپل مور پلار باندې نه خفه کېږي او چې څو پورې دې مرتبه کې نه وي که نه نو پوه شه تا نه ایماني غیرت ختم شوی دی تا کې نشته ایماني غیرت بیا چې دې مرتبه کې نه وي چې کله د بچي ګناه معمولی ګڼل دی ځکه چې بچی دی وطن ایمانی غیرت ختم شوی دی کله چې دی ملګری خیر دی ملګری دی او خیر دی پیسو والا دی او خیر دی چې دی نو رشتہ دار دی او دا مسخر دی دا میوخه دی دا ماما دی دا کاکا دی او دا کیسې دی کول او دا الله د دین لحاظ دی نه کو تا کې ایمانی غیرت ختم شوی دی ایمان دا خون دی د ایمان دا خون دی ګوره ها چې کله ستا د خپل د ایمان سره نه لګي نو ستا به سره نه لګي دی خون دی او اله به د ایمان خون سکی دا حدیث کې راغلی دی او دا بس خلک کوئی جره د علما دا بیانی چې د ایمان خون یو دا چې ته موږ ونه سکو د ایمان خون هر چاته الله نه ورکوي او دا چې چا سکلی د هغوی نه ته پوسوکه ایمان خون اله سړی سکي که نه چې کله د ایمان دپاره سخته تیره کړي اله سړی خون سکي دا زموږ د کوم دینداری چې د سبا روانه په دې کې به ته څه خون وسکي د دین څه خون به ته وسکي تا کومه توره والې دین دپاره کومه سختري تېره کړې کومه قرباني دې ورکړې د بدن قرباني ما ته وښایه د مال ما ته وښایه څه قرباني ورکړې او بیا راشي سوال دا کې چې ما د ایمان خون هغه نه دی سکلی عجیبه خبره کې د ایمان خون سړی اله سکي که نه چې خواهشات ستا یو څه غواړي او ته په زور بل سو کې دا سخت تیره کې اله به ته د ایمان خون سکي دسې نه سکلی کېږي د ایمان خون بچي سره ستا څومره مینه ده ګوره خو چې د دې بچي نه ته د الله دپاره خفه شي که نه ته به هله د ایمان خون وسکي په ښځې ته څومره مینې خو چې دې ښځې نه ته کله د الله دپاره خفه شوې که نه او د الله دپاره ورته غوسه شوې ته به هله د ایمان خون سکي مور پلار بهنې څومره مینې خو په دې مسله کې ته د مور پلار سره ورانه کې چې کومه مسله کې هغوی د دین خلاف دي او ته ووایي چې ستاسو دا مسله ګورې سید اگر که ته زما مور پلار یې خو دا مسله غلط لري ته اله د ایمان خون سکي ته په یو کمپنۍ کې کار کې او د کمپنۍ د مدیر او د مشر په تا باندې یو ناروا کار کول غواړي او تا هغه ته ووایي زه یې نه کوم اګر که ما د دې کمپنۍ نه وباسي ته به اله د ایمان خون وسکي د ایمان خون دسې په معمولي ده که نه میلاویږي سړي ته د ایمان خون چې دی وسکو ته خو اوچتې مرتبې ته ورسېدې او د اوچتې مرتبې ته سړی داسې په اله اسانه نه رسي دا ګوره دا کومه خبره چې ما نن تاسو ته وکړه دا مې درته ډېره قیمتي خبره وکړه او که قدر یې درسره وي نو زړه ته یې کوزه کوي که د ایمان خون سکل غواړي هله او چې د ایمان د خون غم درسره نه وي نو بیا صحیح ده بیا زما دا خبره د هغه چا دپاره ده چې څوک د ایمان د مزه وي یاره زه داسې وسکم چې د ایمان کې څومره مزه وي لکه یو سړی د شپې په توره تیاره کې ولاړ دی الله د تاجود کوي ګران کار دی دې ټیم کې دې د ایمان خون سکي او ته پوسو کې د هغه کس نه څوک چې د شپې تاجود کوي
ګرګ دوه سلور رکاته کې ګرګ شپږ رکاته کې ته دې ست اوس کې وروره سخونی دې مانزه او د الله ته سره ولاړ یوازې په تور ته دې سکون دې ته کون بیان کې اته پروتې بیګم او دې پروتې تم دا ته اوس کې جیر مخ جره تجوید خون ونه زګو خون بر ته خوب کې الله سکیره تجوید ته سخت تیر کړه پاسه چې ته خون سکی کنه سکی روجا نږدې تیر شو اوس الحمدلله د شپږ شوال د روجې من کې ډېرو خلکو ونیوي او باز دیګیا دي نیسي او ډېرو خوش قسمتو ختمي کړي دي خون د دې هله سړی سکي چې کړه د عبادت کې د الله دپاره ورننوځي او دا عبادت وکړي نو هغه ته پته ولګي چې د روجې کې څومره خوند دی تږی او خون وله ورکوي وږی او خون وله ورکوي که نه داسې نه وي څومره ملګري پکې تږي شوي دي ستړي شوي دي او بیا ولهم مزه ورکوله نو د عبادت خون به کله سکي د ایمان چې دین دپاره سخت تېره کړي او یو سخته دا ده چې ته د الله دپاره د هغه په دین باندې غیرت وکړي او خپه شي په دې باندې چې څوک د الله نافرماني کوي کاکا انډیوال لو کاکا رسو انډیوالي مې درسره ختمه خپلوانو ته دا ووایه سپا اعلان وکړي چې یاره ګوره د چا د الله سره نه لګي زما او سره نه لګي ګوره او چې د الله سره لګي زما او سره لګي اگر کاکا انګریز دی او کاکا انډین دی او کاکا عربی دی او کاکا افریقن دی الله دې دا غیرت مونږ کې پیدا کړي او دا کم شوی دی ډېر یعنې خفه نه شي زما دا خبره زه احترام سره کوم کیدی چې تاسو هم پته یا ما دا خبره به صحیح کنه غلطه ده لږ خلک دي چې هغوی ته الله دا غیرت نصیب کړی دی چې هغوی خفه کېږي په دې چې ولې د الله نافرماني کېږي ولې د الله خبره نه منلی کېږي ولې د پیغمبر دا خبره نه منلی کېږي په دې خفه کېږي ته اوس وګوره موسی علیه السلام راغی غضبان اسف الله وي د غوسې نه ډک و ډک ولې دی غوسه دی شرک وشو او ما تاسو ته د دې واقعې بیان کړې وه د شیخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله چې هغه یو پیر دی شاګردانو له درس ورکو نو هغه درس له راغی کېناستو ډېر خفه و نو شاګردان ورته وایي چې څه چل شوی دی ولې خفه یې یاره بس راتلمه یو چا بانګي لاله د غیر الله په نوم باندې با خره غلی شو ښه بیا سواله بیا چې راغی خفه و نو بیا ورته شاګردانو وویل ټولو وویل شیخ صاحب تاسو بیا وی بس خفه به دي یم چې هغه بانګي د غیر الله په نوم نه حلاله هغه یو کس د خپلې مور سره زینا کړې وه ټولو وویل سبحان الله استغفر الله مور سره زینا نو هغه ورته بیا وویل دا خبرې مې ستاسو د پوه کولو دپاره وکړې پرون چې ما تاسو ویل چې د غیر الله په نوم بانګي حلال کړی تاسو یو کس هم خفه نه شو او دی ورته وویل چې زه دا نه وایم چې زینا وړه خبره ده او بیا د مور سره زینا دا خو د غټو ګناهونو غټه ګناه ده خو د هغې نه هم غټه دا ده چې یو سړی د الله سره په عبادت کې شریک جوړ کړي د هغې نه غټه ګناه ده خو تاسو په هغې باندې خفه نه شوئ غیرت د الله د توحید دپاره دا خو بیا ډېر کم شوی دی او زموږ معاشرې ته وګوره زموږ ملک ته به لاړ شو ځه که یو سړی سود کوي نو ډېر خلک به تا ته داسې میلاو شي چې د ده بدي به بیانوي چې دا سړی څه کوي سود کوي دا او دا ښه خبره ده چې معاشره کې له داسې خلک تا ته میلاو شي چې سود بدي ووایي که یو سړی ږیره خرئ ډېر به تا ته داسې وایي چې یره ږیره خرئ حرام دي نو په کار تنګ ټکور والا باندې برد وکړي په زینا برد وشي هم دقه سړی هم دقه سړی په خپله دا نه چې بلې کوي دقه سړی په خپله دربار او درګاه ته ځي او غیر الله ته چغې وایي ښه که په خپله یې کوي هم نه په خپله یې کوي نه خو دا د سره څه ګناه نه ګڼي چې یاره دا خلک تعویزونه یې په غاړه کړي دي یا غیر الله ته چغې وایي یا د قبرونو خاورې سټي یا په قبرونو باندې لاسونه راکاږي د برکت دپاره یا بزرګانو ته سجدې لګي دا ورته هیڅ هم نه ښکاري توحید باندې غیرت دا ډېر کم شوی دی یعنې خو عامه خبره ده نو عامو کې داسې چې ډېر به ته داسې میلاو شي پکې
دیندارو کې چې هغه په دې ګناهونو باندې خفه کېږي، د شرک نه چې علاوه کوم ګناهونه، خو دې شرک باندې ډېر لږ خلک چې هغه خفه کېږي، هغه خلک چې کلک موحدین دي، په دې سخت خفه کېږي چې الله سره څوک شریک جوړ کړي. بلکې دې سیمه ته ډېر میلاو شي چې شرک ترویج کوي، نشر کوي او دې ته لارې کولاوي. او بس زموږ په ملکونو کې دا قصې د ټولو نه یعنی آسان کار دقه دی چې ته یو ځان له یو خانقاه وته هلته وایي، ځان له یو خانقاه جوړه کړه او کښېنه. او نږدې ورځو کې چېرته یو بوډا راغلی دی، د سیند دی که د بلوچستان دی، کوم سیند دی که د سیند دی، راغلی مدینې ته چې ته ګرځي را ګرځي لارې ته ورکه شوې ده او چاته ویډیو کړې ده. عرب هم دې ته وایي ګوره ړوند تقلید. او الله قرآن کې ویلي ولا تقف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. الله وي مزه په هغه خبره پسې چې تا ته علم نه وي. که موږ چېرته په دې قرآن او حدیث باندې صحیح عمل وکړو زموږ د ژوند به ټول برابر وي. چېرته یو سړي نشر کړی دی، بیا بل عرب نشر کړی، بیا بل او بیا عجم، او څوک وي د صحابه کرامو د دور نه راغلی دی، او څوک وي ابوبکر صدیق په شان دی، او څوک وي د عمر بن خطاب په شان دی. دا الله بندګانو، دا ابوبکر صدیق داسې سړی چې بس ته سپینګیرې دې ولید او لارې ته ورکه شوې، د ابوبکر صدیق دی، د عمر بن خطاب دی. او په هغه ورځو کې چې د دا ویډیو چلېد دی دلته و، او رب الکعبه ما سره دا یره و ما دا سړی چې پاکستان ته لاړ دی نه به پیر جوړېږي، هک شو پیر دی ناست او له خبرو چل نه ورځي، غریب له ګډي بیزې ساتلې، پرون یې ګډي بیزې ساتلې، نن د خلکو مصیبتونه حل کوي. دا زموږ قوم دی، او چې پوه کې نو تا ته وایي دا وابیره پیدا شوې ده، دا د اولیاء الله ګستاخ دی. نو سید زمن هم دغه سړی ښه سړی و، او یې به هم ښه سړی، خو په دې فتنه کې دې خلکو ور واچو کنه. زه ښه سړی دی، سپینګیرې دی، خدمت یې وکړه، مال ولا ورکه، غریب دی، تپوس یې وکړه، علاج ولا وکړه، دا ښکلې خبرې. او نه نه لا بولې وکړو که د حکومت کسان هم ور روان دي دم درود لا، چې دا خو به لوی برکتي سړی راغلی. او هغه نه په مدینه کې لار ورکه شوې ده، هغه لار ګوري. او لا یو کمنټ کړی وي، دی د پخوانۍ زمانې یو سړی دی، الله رالیږلی دی چې وګوري چې دا خلک په هغه زوړ دین پاتې دي او کنه، هغه له لار ورکه شوې ده. یاره دا عقل اوچت نعمت ده، الحمدلله. او الله دا عقل دا نعمت د مرګه پورې برقرار ساتي په موږ باندې. عقل دوه قسمه ردایت کې، عقل دوه قسمه، یو عام عقل دا الله ډیرو انسانانو ته ورکړی دی، بعض داسې لږ دي چې هغه الله د عقل نه محرومه کړي دي. یو هغه عقل چې هغې سره بصیرت د دینی د الله خاصو بندګانو ته ورکوي. لکه اوس د دې سکي خبره وشوه که نه، الله وینه خبرې کوي نه دوی ته هدایت کوي. په دې انډیا کې دا بوتان شته کې نشتی؟ او انډیا والا خلک کټ تعلیم یافته خلک دي، انتهایی تعلیم یافته د دوی ډاکټر او انجینیر هم دغه بوت ته ناسي. ستاسو څه خیال دی چې ډاکټر عقل نشتی؟ خو بصیرت نشتی. اوس دا سپینګیری وی دی د پخوانۍ زمانې کس ته راغلی دی، ګوري چې دا خلک په دې دین باندې دي او که نه. او زه بې بدګماني نه کوم که د هغه نه یې تپوس وکړي دی صحیح دین نه، هغه په خپله نه خبره دی، موږ څه چې کوي چې دوی به صحیح دین دي او که نه دي، غریب به پخپله نه خبر. او که ته خبر وې دلیل پیدا دی، که به خبر وې ده قصې اوس نه کولې، اوس یې چلته کمی شروع کړې، غریب پخپله نه دی خبر. نه الله دې موږ ته بصیرت نصیب کړي. خبره مې په توحید باندې د غیرت کوله، چې توحید باندې غیرت وکړي، په شرک باندې خفه کېږي. وګوره موسی علیه السلام ته